غرض میں دا دے عزیزانو چې الله جل جلاله د هر انسان عظمت او شان په خپل ځای لګولې د بیت الله شریف عظمت هغوی قایلو شان ته قایلو خو د هغوی طریقې کار غلطو طریقې کار یې سو غلطو ټیک نو الله رب العالمین سردار کونین ته د ام هانی نه بعد روح کم طرف ته ورکو بیت الله شریف ته دا مرکز دی نو نبی علیہ السلام راغی عثمان رضی اللہ تعالی عنہ تو یا عثمان چابی را کماتا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ چابی اڑان دکڑا نبی علیہ السلام مبارک می جاڑی دمرے اجڑل پا دروازہ بیت اللہ شریف کی عثمان ابن طلحہ وی زمادی پر رب لا یزال قسم ہوئی ما جرأت کولے نشو د سرداری کونین لاس مبارک رپے دلو کلی چجرندی تا لاس مبارک یوڑلو دا کلمہ اولا بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹھولوئی بیائی اسمان طرف تا اکتل بیائی خی طرف تا اولی دل بیگس طرف مبارک تا اولی دلو علی شیر خدا ملان دی گوری یاد ساتھی علی رضی اللہ عنہ مبارک باندی بچی کلتا سی وخر آگے رپے دلو با دا خیلدار آگے چی چابی عثمان سردا چابی نور کئے دا خیلدار آگے نبی علیہ السلام مبارک تے اشارہ اکڑلا عثمان توے چابی ورکا نبی علیہ السلام تا دا عثمان اگی خوزیگی اے علی شیر خدا چابی خما سر نشتا نبی علیہ السلام بر اولی دلو حضور پاک علیہ السلام چابی مبارک راوا غستلا کلی چی دروازہ کھلا وحلا اے دا نبی علیہ السلام امتیانو اے دا نبی علیہ السلام مسافر امتیانو نبی علیہ السلام تا جبرائیل امین رازی اے دا اللہ حبیبہ دعا اغوارا نندے دعا قبلی گی نبی علیہ السلام مبارک میں چابی کلاوئے جرند کلاوئی چابی مبارک لاس کی خوزی اعلان کئی دعا غواری یا الہ العالمین زماد گناہگار امت بخن نصیب کا اے کریم ربا سوک بس غواری یا الہ العالمین زما امت صبر والا جوڑ کا جبرائیل امین ہوئی رب العالمین دعا قبل دعا غوارا محبوب علیہ السلام مبارک میں ہوئے یا الہ العالمین چہ بیت اللہ شریف کی منز کرے دے منز کی بیت اللہ شریف کی اللہ بخن نصیب کا جبرائیل امین ہوئی دعا غوارا محبوب علیہ السلام بے دعا غواری یا الہ العالمین چہ بیت اللہ شریف نے تواب کرے دے ایمان سارا بخن نصیب کا جبرائیل امین ہوئی دعا دی قبلی کی دعا غوارا یا الہ العالمین چاچی بیت اللہ شریف سرا دسر من دیا اللہ داغیم بخن نصیب کا نبی علیہ السلام مبارک دعا کرے دا چھ خدای دا بیت اللہ شریف سرم دا چا دسر من ای تواب دنن موز اخبل سے باندے جبرائیل امین و توی دعا دے اللہ قبول اکڑا دعا دے اللہ سکڑا یاد ساتھی انشاءاللہ دا خدا ہر چا پوز رکھے مونگو چکم سے بیان کونو مرگرو چو عادت درو شریف اخلو علاقہ بیت اللہ شریف مخوخ دے ٹھولو آو الحمدللہ مونگو مدینہ طیبہ مخوخ دے الحمدللہ مونگو علاقہ دعا غوارے خود درو شریف دے دے روائی لا سنہ برکی بلا کسان لا سنہ برکی مونگ زر خوشحال شی عزیزانو بیت اللہ شریف سرمینہ مدینہ طیبی سرمینہ دا یاد ساتھی دا ایمان دے دا سشے دے دلتا یو خبر دار اغلا چھ نبی علیہ السلام ندام مرگریم سوال کرو چھ نبی علیہ السلام دا دعا اکڑا اللہ قبول کری دو حضور پاک توری دعا گانی قبولی دو الحمدللہ من کمزوریو من ٹکنیو ورنہ اللہ جل جلالہ دو محبوب دعا گانی الحمدللہ ٹولے پٹولے قبولی کری دی لازمون عقیدہ دا لازمون ایمان دے دا نبی علیہ السلام یہ دعا مرد شبن دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دے طلحہ رضی اللہ تعالی عنہما مبارک
چابین روړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ورکړي دعا وشو دا غینه بعد علی کرم الله وجهه راغه ورته وی دا د بیت الله شریف چابین مونږ تراکا مونږ به د بیت الله شریف کوټه د دې خدمت د دې صفایانی زمزم او ور کول دا به مونږ کو دا زمونږ د پاډې لوی سعادت ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل انتظار بکو چابین د بیت الله شریف تاسو ته الله ډېر لوی عزت درکړي چې الله عظیم دولت در نصیب کو چې لا اله الا الله محمد رسول الله انتظار کو جبرائیل امین راغه ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها اے د الله حبیب رب العالمین تا ته حکم کئ چې چابین د بیت الله شریف یا هر هغه کار چې څوک اهلی هغه ته وروس پاره هغه کار چې هغه اهل دی نو ولی علی رضی الله عنه اهل نه دی دلته خبره ده علی رضی الله تعالی عنه د بیت الله شریف امام جوړیږي سبحان الله نو مقام خود امام د خادم نه غټی کړلان دی لګه غټی کنا دا یو چا خبره کړه وای ګوره مال تاسو خدای بدبختو تعبیر صحیح نکیږي صحیح تعبیر کچا وکړو د زړه تعبیر د مینې تعبیر دا دی اے علی تب امام د بیت الله شریفی ستا بچه به امام د بیت الله شریفی او دا خلق به د بیت الله شریف سکی خدمت پکې ټول خوشاله شو کو خوشاله نشو صحابه ټول خوشاله شو د دې صفائی کې بهترین مهارت لري او بو ور کولو کې طریقې کار دي ځکه تاسو اوس د مدینه طیبین راغلی کوم ځای نه راغلی لس کاله بعد راغلی مدینه طیبین راغلی د دې خلقو سره تاسو دومره آشنا نه څومره چې وسره دوی آشنا دي دی وجه نه که تاسو خېلی د مکه مکرمه په فتح په ورځ باندې یو کس ایمان راوړی عتاب رضی الله عنه دا عتاب رضی الله تعالی عنه د اسید زوی دی دا عتاب نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مکی مکرمه گورنر مقرر کو عجیبه دی خبره ته سوچ پکار دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اهل مکی والاو ته او دنیا والاو ته خی چې موږ د منصب غل نه یو موږ د حکومت او د کرسی غل نه یو موږ تاسو له ایمان ډالۍ راوړې او دارا سره قبول کړي موږ درته ایمان راوړې وګورئ زما ملګری یو طرف ته ناست انصار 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 ډل ډل راغونډيږي یو طرف ته ناستی بوډاګان پکې دي ځوانان پکې دي جاړي علی رضی الله تعالی عنہ تا سرداری کونین ډیپټي اسپارلا ورته یا علی شیر خدا انصار گورمنا مہاجرین ٹول راجم دی خود انصارو کسان گورمنا و عزیزانو من دیتا ہوئے محبت دیتا ہوئے ایمان دیتا ہوئے انصار گورمنا ماتد انصارو ملگری پا نظر نرازی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی طرف تراغے یو داسی حرم شریف دی طرف تا رکن یمانی تا لاندی داسی او خڑغند کی زید خڑغند کی داسی ٹیٹا زید گوری کسان ناستی سرون لاندے چاسترگو تلاس نیولے دے چاسترگو تسادر نیولے دے سوک پا گونڈو ناستی سوک ارگ دل گوری پا مخباندے اخکرا روانی دی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راگے تپوس کی ولی تاسی جاڑی نند جڑا روزن دا نند فتح و رزدا نند کامیابی و رزدا دا اغا بیت اللہ شریف دے منگتے غاڑو کی دوی پٹکی اچولی دی منگے پا دی حرم راہ کلیو منگ نہیں زمنگ دا بدن نوینی وستلی دی حرم کی پا نبی علیہ السلام باندے لری غرزولی دی نند تاسی ولی جاڑی انصارو کی دو مشران ورطا مخرا اڑے اے علی شیر خدا لانشا دا زمونگ دمینی سودا دا پریدچ دمکی پزمک باندی اجاڑو بل جماعت ناستے علی شیر خدا التلاڑو لو و تاسی ولی جاڑے
یا انصارو نند خوشحالی ورځ ده، نند تکبیر ورځ ده. نبی علیہ السلام به صحابو ته فرمایل دی کوڅه باندې ځئ نعره لګوئ الله اکبر، په دې کوڅه باندې ځئ نعره لګوئ الله اکبر، په دې کوڅه باندې ځئ نعره لګوئ لا اله الا الله. تاسې ولې ژاړئ؟ نن د ژړا ورځ ده، تاسې ژاړئ. هلته جماعت ژاړي، دلته تاسې ژاړئ. محمد علیہ السلام تپوس کوي دوی ولې ژاړي؟ زما انصار څه شو؟ هغه خلق څه شو چې چا د کاڼو په ځای راباندې ګلونه وشیندل؟ هغه خلق څه شو؟ هغه خلق څه شو؟ ستاسې کلیوالاو په کاڼو ویشتلم، هغه خلق څه شو چې چا راباندې د ګلونو باران جوړ کړو؟ دا خلق نه ګورم علي همیشه د خدای یو ته ګیره ونیوله، پاسه سرداري کونه خفه دی. راشئ ولې ژاړئ دلته؟ نن د ژړا ورځ نه ده، نن د ژړا ورځ نه ده، ولې ژاړئ؟ د بنو سلیم قبیلې یو دوه کسان راپاڅېدل، و یا علي والله که موږ څه پسې مې ژاړو، ژړا دا ده سرداري کونه نه خپلوان راجمع شو، محبوب نه خپلوان راجمع شو، موږ به پرېږدي، موږ به هغه مدینه صحیح کوو، موږ به هغه مدینه صحیح کوو چې جانان پکې نه وي. موږ په دې نه ژاړو، ژاړو په دې دا لوی لوی قبایل را روان دي. اذا جاء نصر الله والفتح، ژاړو په دې باندې چې پیغمبر خدا به وسیلان وکړي چې د مدینې انصار تاسې ځئ او زه خپل قبیلې سره پاتې کېږم. دو کونو سردار مبارک علي رضی الله عنه ته چې ولیدل چې علي خو ژاړي، ابو بکر و ابو بکر صدیق عقل ته خو ژړا ده، څه چل دی؟ عزیزانو یاد ساتئ زموږ د ښکلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د انصارو مینه، د انصارو درد څه سره یې سره تشبیه کړي. علي ته ما څه ته راولېږلې، علي ته دوی سره ناست او ژاړې، زه ته انصار راوله، ما ته زما انصار څه شو؟ انصار راوله، زما د مدینې منورې ګاونډیان راوله، نو ته ورسره ژاړې ولې؟ محبوبه محبوبه د دوی عجیبه درد دی. څه درد دی یا علي؟ درد څه دی؟ وایي دوی وایي چې دا به پاتې کېږي، موږ به لیږي، نو که دې موږ مدینې طیبې ته لیږي موږ نه ځو، موږ په مدینه منوره څه کوو؟ خو یثربو دا خو د ده برکت دی چې طابه ترې نه جوړه شوه، منوره ترې جوړه شوه، طیبه ترې جوړه شوه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه کم چې رکن یمانی ته لاندې داسې ټیټ ځای و په هغې کې ناست و، جماعت ټول راوچت کړو، راځئ ټول راوچت کړو. چې راوچت کړو بل جماعت 15-16 کسان ټول رايوځای کړل. تاسې ولې خفه یې انصارو؟ محبوبه موږ په دنیا څه کوو؟ موږ دنیا نه ده پکار، زمونږ حکومت نه دی پکار، زمونږ ولایت او وزارت نه دی پکار. محبوبه زمونږ ته پکارې. موږ ګورو ستا نه چار چاپېره د تر زامن هغه قرآني کافر ابي لهب د هغه زامن هم راله ایمان یې راوړو، هغه قرآني کافر چې بدر کې تا پسې توره ګرځوله هغوی هم ایمان راوړو، هغه خلقو چې تا سره د دشمنۍ انتها وه هغه ټول ستا د تره زامن دي، رشته داران دي، دوی به تا مجبور کړي
تا به موږ نه ایثار کی او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوره زموږ اخیری پیغام دا دی اخیری خطبه مو دا ده اخیری کلمه مو دا ده که ته موږ سره مدینې منورې ته نه ځې موږ ټول دلته پاتې کېږو په خپل ایمان یاریږو نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ښکلې خطبه ورته واوروله او بیا ټول را متوجه کړل اے خلقو انصارو سره مینه کوئ انصارو ما سره مینه کړې انصار د مینې خلق دی او څوک چې انصارو سره مینه کوي الله به هغوی سره مینه کوي څوک چې انصارو سره حسد او کینه کوي الله جل جلاله به د هغوی بخښنه نه نصیب کوي علی رضی الله تعالی عنہ دا خبرې واورېدلې عزیزانو حافظ صاحب لیکلي وی علی رضی الله تعالی عنہ چې دا خبرې واورېدلې نو په دې انصارو کې یو کس دی هغه ورته راتاو شو علی رضی الله تعالی عنہ مبارک ورته راتاو شو ورته وی تو کو سردار مبارک خبرې دی واورېدې وی بالکل مې واورېدې وی دا خبر هم پکې وه که انصار د چا نه ناراضی الله به هم ته ناراضی او یا علی کرم الله وجهه دا خبره مې واورېده بیا ورته غلی ډېر په ادب او احترام سره وی زمونږ استاد یو مسله راغلې وه په هغې مسله کې ته هغې طرف ته ولاړ وې او ما تعالی د خولې نه یو خبره ووتله دا زما توره هدیتن ته واخله دا ستا شوه او ما سره د خدای په کور کې وعده وکړه او ووایه چې یا علي زه تا نه خوشحاله یم دا د صحابو حالات زندگی ده موږ څه ویو خفه دی خدای دې زړه وچوي دا زموږ حال دی علي رضی الله تعالی عنہ وی په هغه ورځ باندې ته زما نه ناراضه شوي خفه شوي محبوبو فرمایل چې انصار د چا نه ناراضی الله به هم ته ناراضی انصار چا نه راضي الله به هم ته راضي نو اے د خدای بنده ما معاف کا علی کرم الله وجهه چې دا خبره وکړه الله اکبر د غټو خلقو سینې غټې وي د وړو خلقو سینې وړې وي او ورته ډېر ادب او احترام سره ډېر په مینه سره ډېر په عاجزۍ سره درخواست وکړو یا علي یا به بت ته سجده مونږ لګوله یا به مور ته سجده لګوله یا به نصرانیان وې یا به مونږ یهودیان وې دا خو ستاسو د خاندان برکت دی چې الله مونږ ته ایمان را نصیب کړو هیڅ خبره نشته بهرحال علی کرم الله وجهه مطمئن بیا هم نشو بیا هم مطمئن نشو چیرې دا کې دی شي بس دا وخت داسې دی رنه بھائی دا خبره نه کړي نو زړه کې داسې شک او شبهه وه سردار کونین صلی الله علیه وسلم انصار ټول لا جمع کړل خو علی رضی الله عنه شاشه تر روان دی ورته یا علی ولی مخکې راځئ نه شاته ولاړئ ورته یا رسول الله په ایمان یریږم ولی علی په ایمان یریږئ ورته وی والله زمنګ او د دې د بنو مستلق قبیلې نه را روانو لار کې یو خبر راغله یو خبر راغله او په هغې خبره کې دې زمانه ناراض و زما د خولې نه تیز کلمات ووتل نن تا وفرمایل چې انصار د چا نه خپوي الله به هم ترې خپوي یا رسول الله دې زمانه ناراض دی ما سره جوړ کا ورته یا علی که دې دستانه په دې خفګان کې عوض غواړي ورکوي که نه علی شیر خدا وی تیار یم ورته وی که دې تا ته وی چې ما سره یو کال خدمت وکړه بلا عوض او معاوضې بیا دې معاف کوم اے علی ته ورته تیار یې که نه ورته وی یا رسول الله زما مور او پلار دې تا نه قربان شي دا خو به یو کال وي که لس کاله ما ته وي زما خدمت کوه لس کاله به م خدمت کومه خو چې انصار مانه ناراضه پاتې نشي انصار مانه ناراضه پاتې نشي انصار
د مدینې طیبې هغه خلقو ما تاسو ته اول چې سردار کونین صلی الله علیه وسلم هغوی ورته په زړه کې ځای ورکو. داسې قوم په ځمکه باندې نه تاریخ به پیدا کی او نه داسې تاریخ د چا شته چې دوه ښځو کې اختیار ورکړی مهاجر ته. دا زما دوه ښځې دي، دا په نکاح اخلي چې دله طلاق ورکم، او که دا په نکاح اخلي چې دله طلاق ورکم، یو به ستا شي یو به زما شي. داسې مثال په دنیا کې چا هم نه دی قایم کړی. او که نه چا یې څوک دی وښی؟ نشته، بلکل هم نشته. مین وجه دا وه چې کومو سترګو معشوقې ته د معشوقې په نظر کتلی دي د هغوی زړونو فیصلې هم عجیبه فیصلې کړي دي. نو سردار کونین صلی الله علیه وسلم په دې ورځ باندې انصارو سره وعده وکړه چې ای انصارو زه به تاسو سره ځم. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک مکه مکرمه کې کور نه و پاتې. ما مخکې خبره کړې وه، تاسو ته یاد ده، کورونه ټول خرڅ شوي. پیغمبر علیه السلام بنو شعب ته لاړو، هلته تنبو لګېدلی او خیمه نبی علیه السلام ناستو. صحابه کرام راغلل، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم خپئ؟ وی نه خپه نه یم، دا هغه ځای چې موږ باندې د دې عربو خلقو راکړه ورکړه بنده کړه او بې اعلان ولګولو چې دوی سره چا رشتې وکړې هغوی به موږ د دې کلي نه وباسو. نو دا هغه ځای دی چې زموږ قبیلې سره چا خپلوالۍ نه کولې. نن پکې الحمدلله د اسلام جنډه ولاړه ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کردار سو په دې ورځ د نبی علیه السلام کردار داو. عزیزانو واورئ چې عفو وا عام عفو وا د پیغمبر علیه السلام کردار تقسیم د منصب نو چې منصب تقسیمولو چې تا ستا دا شو ستا دا شو ستا دا شو. نه صحابه سره دا غمو. د حضرت عتاب بن اسید رضی الله عنه ایمان وروړو نه بعد نبی علیہ السلام ورته ویل ته د مکې مکرمې گورنر شه. هغه ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه وخت لاړو چې دا مینه وه، اوس تا مینه ده. موږ په حکومت څه کوو؟ موږ په مشرۍ څه کوو؟ مشري او حکومت دا ګران کار دی عزیزان. خدای دې موږ او تا ما خپله دا دعا د پخوا نه هم کړې ده او عمر هم لږ پاتې دی. مشري ډېر ګران کار دی. بس الله مو دې دغه نسبت قایم او دایم وساتي. خدای دې کار اهل کارو ته وسپاري، نه اهلو ته دې خدای نه سپاري. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک دعا هم کړې وه چې وخت به داسې راشي چې خلق به مشري غواړي، اهل به نه. صحابه تپوس کوي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو چې هغه اهل نه دی او دی غواړي، نبی علیه السلام وایي دغه د قیامت علامه ده او زما امت به په دې فتنه کې هلاکي. مونږ یو درخواست دی خلقو ته کوو دې رونو ته چې یرونو مشري مه غواړئ، که چا درکوله نو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په شانتي قبوله کوي. ابو بکر صدیق رضی الله عنه حکومت قبول کو، مشري قبول کړه، خو ګورې یاد ساتئ بغیر د مانځنه علاوه به نه راتللو. مانځله به راتلو، جومات ته به راغې، مونځ به وکړو، بیا به غلی لاړو. تر دې مجبور شو چې ورځ راغی او منبر باندې صحابه کېنولو چې یا امیر المؤمنین بیعت شوی، صحابه در سره لاس درکړی، ته خبر هم نه کې. نو ودرېدلو و یا خلقه تاسو دوکه شوئ. ابو بکر صدیق د امارت قابل نه و، دوکه شوئ، بیا په خپله فیصله نظر ثاني وکئ. علی کرم الله وجهه پاسېدو او اعلان وکړو اے خلقه کومه فیصله چې مهاجرینو او انصارو او منګه کړې ده په بیعت د سیدنا ابابکر صدیق رضی الله عنه، دا صحیح او سالمه فیصله ده، دا صحیح او سالمه فیصله ده. سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته مخ راواړو، یا علی په خپله خبره باندې کلک ولاړې، و یا امیر المؤمنین والله زه پې کلک ولاړم او دا زما وعده ده چې موږ به ستانه هېڅکله شاته کېږو نه. نو یاد ساتئ ابو بکر صدیق رضی الله عنه د وفات په شپه باندې 3 خبرې کړي او هغه درته اوس کوم. زوی ورته ویلې پلاره موږ تا خوشحاله ګورو، حال دا دی وخت زنکدن کې خوشحاله نه یي. ورته ویا بچوړیا بیګا مې خوب لیدلی دی، خوب کې جنابی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را سره ملاقات شلو.
ما په عاجزۍ درخواست وړاندې کو ما ته وی ابو بکر صدیق ستا روژه ده ما ویل او زما روژه ده ما ته وی ابو بکر صدیق وګوره دا مخامخ خلق چې ولاړ دي دا هغه عادلان خلق دی چې چا بې انصافي کړې نه ده تا د عدل او انصاف حکومت کړی دی تا د فتنو مقابله کړې ده و ابو بکر صدیق روژه به ما سره ماته کی ماتی خوب کی ډیر عاجزی سره درخواست جمع کړلو مور او پلار می درنه صدقه شا ایا زما ایمان به الله تقبولی کنا ما ته وی ابو بکر د زمکې په سر باندې که سجدې قبول دي نو الله ته ستا سجده قبول ده ستا سجده الله ته قبول ده نو معنا ده چې ستا عمل ستا عبادت ستا حکومت ستا منصب الله ته قبول دی ما درخواست کو محبوبا ما خدا سے کار نه دی کړی ورته وی ابو بکر صدیقا یو داسې عمل تا کړی دی چې ستا نه وړاندې چا په ځمکه باندې نه دی کړی مور او پلار می درنه صدقه شکم یو عمل دی مال پته نشته دی ورته وی یو بوډۍ زنانه وه هغه په سترګو باندې لږه معذوره وه خپو باندې ډېره معذوره وه تا 2 کاله یو میاشت د هغې د کور صفایي کړې ده د هغې په کور کې د جارو والی ده د هغې کور له د اوبه راوړي دي د هغې د ستا د کور دپاره څومره صفایانې کړي دي الله رب العالمین که هغه زما په ټول امت باندې ورځ د قیامت تقسیم کړي الله به ټول د جنت قابل وګرځوي داسې عمل لیکړی ابو بکره نو حکمران لا زمونږ وی مونږ کورونه مه جارو کوئ زمونږ کورونه را برانوئ ما کورونه هم تاسې خپل پاک ساتئ مونږ نه سرګټ مونږ نه اسکو چې پکې به شی پرېوځي کورونه خپل صفا ساتئ خو د قوم خدمت صحیح وکئ اوس دا د دې الیکشن ورځې بیا راغلی استخارې نه بغیر چاته موټ ورنه کوي زما ومنه استخاره فقیر سړی استخاره کوي چاله ځکه دا د خپل تقدیر هغه تقسیم تکې استخاره وکي چې کوم سړی اهل نه خدای زما د امانت هغې ته ورسوه اهل نه دی مې ورکوه که د خپلي که د پاټۍ دي که د ازادي که هره بلای خو استخاره پکار ده دا یو امانت دی امانت کې خیانت مکوئ نو موږ هر یو سړی نو زما درخواست دی امیدوارانو ټولو ته دا دی چې یا امیدوارانو د الله رب العزت سره کلک عزم وکئ چې انشاء الله زما پوره په پوره باندې اول د خپل عقیدې خدمت کوم او بیا د دې خپل قوم چې د 2 کسانو مشرم که کونسلر دی که ناظم دی که نائب ناظم دی زما دغه علاقه ده د دې زه مسؤول مانه به الله تپوس کوي نو د خپل علاقې خدمت به انشاء الله کوم او دا نه چې اوس کوسه په کوسه ګرځي او بیا اوټونه وګټي 15 ورځې دمه نه خېږي 15 ورځې کور نه راوځي او بیا په شپږمه چې راوځي ورګله موږ له خو څه میلاو نه دي تاسې دا څه حل اخیستی نه اخلاق ادا کول پکاري زمونږ مټه کې شب قدر کې یو خان الله دې وبخي هغې پوالس هم ډېر نیک سړی و هغه کې یو چلو هغې ویل لرونو که پاس شم بس خدای دې توفیق را نصیب کړي چې ستاسې خدمت وکړم خو که نور د یو خدمت هم نه یم انشاءالله نو د مړي ژوندي خو به ته حاضر یم او یقینا تر اخري پورې پلار به هم دا کردار و د ده به هم دا کردار و نو حکومت دا ټول ضرورت چې ته پوره کولی شي الله رب العالمین دې زموږ ضرورت پوره کړي الله دې د دې ملک مستقبل روښانه کړي رب العالمین دې ښایسته حکمرانان او نیکان خلق زموږ او ستاسې مشران کې وایي آمین درود شریف اللهم صل وسلم علی نبینا انشاءالله والد صاحب بیمار دی دعا به ورته وغواړو خدای پاک دې روغ صحت نصیب کړي رب العالمین دې څومره بیماران دي الله جل جلاله دې په عمرونو کې برکتونه واچي راکړي انشاءالله زمونږه انشاءالله بالکل دا زمونږه د دعا مونږ به دعاګانې غواړو هر چا ته به غواړو انشاءالله دعا به غواړو ولې به نه غواړو
بعضې تپوسونه مه کوئ، الله مو خوشحاله. بعضې تپوس چیټ باندې مه رالېږي، د هغه جواب بیا د ځان ته غواړي در کوم به انشاءالله. ځکه زمونږ دا بیانات ټوله دنیا اوري، نو مهرباني وکړئ داسې چیټ مه رالېږي. اٹھارہ کراچی میں دا یو ملګری دی د بادر کلي دی، غالبا دا تبلیغ کې کال لتلی او بیا کراچي کې وفات شوی. الله رب العزت اعلی درجې نصیب کړو. غټه خبره دا ده چې سړی د کور نه د الله د دین دپاره ووځي، دنه لوی فضیلت بل کم ځای دی. او بیا د الله په لاره کې سړي ته مرګ راشي، دنه لوی فضیلت کم ځای دی. او بیا د قبر نه خوشبويي روانه. الله دې زمونږ استاد په حال ورحمېږي. دا خو د فتنو دور دی، مونږ خو د دنیا په سمندر کې لاو شوي. الله دې مونږ له د دین فکر را نصیب کړي، الله دې اعلی درجې نصیب کړي چې هر ملګری وفات شوی. د رزق حلال دپاره ښه وظیفه دا ده، حسبنا الله ونعم الوکیل. دا او دغه چې څومره درته یاد وي ملګرو سره د دې ذکر هم کوئ، حسبنا الله ونعم الوکیل. دا وظیفه کوي ډیره ډیره، هر مانځه په سیک کیږدل. خدای پاک به د قرض دین هم خلاصوي، او دویم به انشاءالله د رزق حلال خدای پاک به دروازې ته کولاوي. او بله خبره دا ده چې او بل مرګري درخواست کړي، هغې دعا غوښتې ده، هغې ته هم دعا وغواړئ. رب العالمین دې مدرسې خادم دی، خدمت کوي. الله جل جلاله دې د ټولو مرګرو پریشاني ختم کړي. دعا وکړئ. الله څومره مرګرو چټونه رالېږلي، دا بعضې مسلې چا چې لیکلي، درخواست ورته کوم داسې مسلې ما ته مه لیکئ. زه عالم نه یم، کمزوری انسان یم، انتهایی کمزور یم. به هر حال زما نه چې د چا باره کې تپوس کوئ، زه ګوره هغه سینوړی سړی یم چې زما په چشمو کې هر څه ښه راځي، بد نه راځي. نو خپله سړي ته ځان معلومي د خدای ګناهګار یم، ستا عیب به څه لټومه چې تا کې دا عیب دی او دا عیب دی. ټول ښه الله دې مونږ ټول نیکان کړي. خدای دې د علماو منځ کې اتفاق اتحاد راولي. او خدای پاک دې مونږ بعضې وخت کې چې جلال کې راځو، ګورې هغه خو شان د نبي علیه السلام کې زه به د چا پروا نه ساتم. نور باقي دا بعضې مسایل د دې خپلو علماو منځ کې، او علماو ته مې دا درخواست چې علماو خیر دی د خدای د رضا دپاره زما دې خبرې ته فورا جواب مه راکوئ، خو هره خبره نیټ ته ورکول نه پکار. دې نه نفرت جوړېږي، د یو بل سره ضد او عناد جوړېږي. خدای زمونږ په منځ کې مینه راولي، محبت راولي. علما د علماو په خیر کې استعمال کړي. قلم زمونږ د بل عالم د بل مسلمان په خیر کې استعمال کړي. الله څومره مرګري چې راغلي، خدای د جمعې مانځله راغلي، خطبې ته راغلي، الله دواړه جهان یې ښایسته کړي. دعا وکړي. څومره بیماران دي، دې خطونو کې چا دعا او درخواست کړی، الله د ټولو شرعي حاجتونه پوره کړي. بار ملکونه مسافر دعاګانې غوښتي، الله د ټولو دعاګانې قبول او منظور کړي. ابو محذوره رضی الله عنه واقعه پاتې شوه، انشاءالله را روانې جمعې ته به وکړم انشاءالله انشاءالله. او هغه ملګرو سره چې ما وعده کړې ده، نو زه تقریبا د لسو ورځو کې د بیاناتو نه یم. درخواست کوم دا ټول ملګري دي په دې سیز باندې وچلې، په دې نیټ دنیا باندې چې مولوي صاحب له تکلیف دی او سینه کې مې زخم دی، مال تکلیف دی. نو سوال درته کوم ورونو چې بیان ته لاړ شم 3 غنټې 4 غنټې ګاډي کې مزل، بیا هلته بیان. نو سوال کوم الله 7 ورځې ما ته دمه راکوي، الله دې تاسې نه خفه کوي. رب العالمین دې د ټولو مرګرو بیانات خیر او عافیت سره سرته ورسوي. ټولې جلسې دې الله قبول کړي. پرون چې کومې جلسې پاتې یا بل ورځ پاتې شوي دي، الله د هغوی خدایا هغه زمونږ چې کوم کمی راغلی، خدای په خپل فضل ورته پوره کړي، او د مدرسو د غیبونو امداد وفرمایي. رب العالمین خدای څومره زموږ مشران وفات شوي، قبرونه منور معطر کړي. الله د ټولو د رزق حلال دروازې کولاو کړي. اخلاص سره دعا وکړئ. خدایا ګراني ډېره حد ته ورسېدله او روانه ده، او غریب خلک دار چا دیړي 600 میلاویږي هم نه. نو یا الله بس د دې خلقو په حال ورحمېږي. یا الله موږ منو ربه، دا زموږ عمل دی. ایس ربه ته په موږ کلم تنګ سې، تا له خپل بندګان ګران دي ربه، څومره درته ګران دي. د اویاو میندو مینه چې راجمع شي، ستا په خپل بنده دین هم زیاته مینه ده. خو یا الله څه چې دي موږ کړي دي، خدای زموږ عفو وفرمایي. او رب العالمین خدای حکمرانانو کې عدل راولي، انصاف پکې راولي. خدای امدادي موږ یې څه کوو، خو عادلانې کې انصاف والای کې الله دا ګرانیانې ختمې کې. د دوی دا کمې غټې خرچې دغه د خدای کمې کې، ځکه دوی خرچې کمې کړي، انشاءالله فایده به موږ ته راورسېږي. رب العالمین زموږ د ټولو پریشانې ختم کې، مسلمانانو کې اتفاق اتحاد راولي. څومره اسلامي ملکونه دي خپلو کې یو کې، الله زموږ د مسلمانانو اختلافات په اتفاق اتحاد باندې بدل کې. رب العالمین څومره مرګري الله زموږ د بیانات اوري، بار ملکونو کې اندرون
زمونږ زنانه دي میندې خویندې الله زمونږ رونه مشران بیګان الله د دواړو جهانو په خوشحالیو ښایسته کړي. آخر وخت کې مو دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله.